د جمعرات او زیارت ورځ باندې اکثر موږ د معمول مطابق یو څو خبرې ذکر کوو. قرآن کریم کم آیات مبارکه چې ما ولوست او دا خبر ثابتයි چې اهل علم او بے علم برابر ندي. د علم والو یو لوی مقام دی او بے علم دیداغا درجات او مقاماتنا محروم دی. رب کریم فرمائی یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات. انسانانو کی چھ مرتبے ورکڑی دی اللہ ندائی ایماندارو لورکڑی دی او ایماندارو کی چھ بیا مراتب ورکڑی دی ندائی اہل علم لورکڑی دی. انسانیت خطول انسانیت تے امت دعوت جداو او امت اجابت جداو. امت دعوت کے ډیر خلق راتلل چې هغه د رسول الله په امت کې پیداو او دې کې راغلیو خو اصل هغه چې چا اجابت وکړ د رسول الله مبارک خبره ومنله. ورنہ خو یہودیم دے نصرانیم دے سکم دے نور کفارم دی. پیغمبر پاک وہی روایت کے راضی لا یسمع بی احد من هذه الامہ یہودی ولا نصرانی ثم يموت ولم يؤمن بالذي ارسلت به الا كان من اصحاب النار. دے امت کے چکم یو یہودی و نصرانی زما اعلان نبوت واورید او مرشو او پاغا پیغام او پاغا میشن چی زپر آلے گلے شوم پاغی ایمان را نڑو نو آغا یہودی او نصرانی دا با جہنمی نو دا امت نسبت آغایتان شوه دے چراغلی دی پدے امت کے خو اجابت دا دعوت دا رسول اللہ کو آغای ندے کڑے سکانو ندے کڑے ہندوانو ندے کڑے او چاچے کڑو داغی نباد لار مرتد شو نو آغام انسان دے و آغا خو مرتد اگرزید دا اجابت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. نخکرنا سکینہ نازلی شیطان دا تعالی ہوئی اللہ. انسانیت ټول انسانیت تے باغی کی بلند مرتبی چیدی ندی ایماندار دی. دنیا کے ہم آخرت کے ہم ایماندار آخرت کے بام بلند او بالاوی دنیا کے ہم بلند او بالا دی. زکا اسلام بلند او بالا دے او دا اسلام بلند او بالا دی. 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 او دا اس
مال رب زما غوره کړی دی چې ما ته زما رب ویلو ان الدین عند الله الاسلام، د الله څخه مقبول او خوښ دین چې دی نو هغه دین اسلام دی. چرته رب کریم وی فرمایل الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اوس دا اسلام مال زما رب غوره کړی دی. چرته رب کریم وی ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن يقبل منه، چا چې بل یو قانون تالاش د اسلام نما ورا بل طرف ته نو هغه چرم داغه نه قبول نشي. کاغه بیا جمهوریت ته انتخابی او کو جمهوریت ته صدارتی، کاغه د چا خپل په باجوړ یا چې کمندنو په ممندو کې د قرآن متصادم د غلو جرګه جوړولی او پاغې کې ګډان او پیسان او غویان وهلی، یا د خان او د ملک جرګه ده یا د پښتنو جرګه ده. دغه نظام او دغه فیصله الله چرم نه قبلی چې د قرآن متصادم دی. عرض میں کو قرآن کریم وی انسانیت ټول دے خو پاغی کے بلند چی دی نو آغا انسانانو کی مومنان دی. وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، ولی زکا چی دا مومن لرا اللہ ایمان ورکڑو، دے مومن لرا اللہ اسلام ورکڑو. او دا اسلام او ایمان الاسلام یعلو ولا یعلا علی، د دین اعلاو، د دین بلندو، د دین سر بلندو. الاسلام یعلو، اسلام بلند او بالا بوی. په اسلام باندې د بل چا بلندی بالا دستی نشرات لے، اسلام بلند دے او بلند بوی. نو چې اسلام بلند دے او دا مال زما رب غوره کړی دی او زما رب مال خوښ کړی دی، نو چې چا دا اسلام راواغست او دا اسلام قبول کو نو دی بم بلند او بالاوی. دغه شان دا یرفع الله الذین آمنوا منکم، خو بیا د دی ایمان بیا د دی ایمان پاسداری چې کوي نو دا عالم کوي، د دی ایمان آبیاری چې کوي دا عالم کوي. دنیا کې چې څومره انسانیت کې هغه څومره خیر دی د ایمان په صورت کې، د سنت د رسول الله په صورت کې، دا څومره چې د دې احیا ده، د دې آبیاری چې ده، د دې پاسداری چې ده، د دې نگرانی چې ده، د دې خیال ساتل چې دي، د دې هغه رز او شفا، د دې هغه محافظت چې ده دا عالم کوي. که عالم دنیا کې نه، عالم دنیا کې نه نو زما رونو بیا اس یو شی په دې خیریت باندې نشي پاتې کېدی. الله بادشاہ دی، هغه بادشاہ یو عالمو چې هغه به خپل ځان لکه مې کپڑے اغستې نو به هغه عالم لام اغستې، هغه به چې کم کور والله کپڑے راړې خپل بیگمې لا انو هغه به راړې د هغه عالم کور والله هم، د هغه عالم کور والله به هم هغه کپڑے راړې. خزه خپشوا ملکه خپشوا وی تا چې کم نه نو دا یو مولا ځان سره برابر کو او زه دې چې کم دنو برابر کړم د چا سره، د مولا د خزه سره. دا هر ټیم کې چې چاله خدای تعالی الله اکبر بادشاہی ورکی دے عالم تسبب گوری دلر الگ دا شانتیو مقام ملاو شي نو دے بیا
عالم تسپک گوری قرآن کریم وینا آیتا کستا ندی کتلی حاج ابراہیم فی ربه ان آتاه اللہ الملک ان آتاه اللہ الملک ابراہیم سر جگڑ کولا پر رب د ابراہیم کے دا رب د ابراہیم پبارکے چوے زربیم بل رب نشتا دا جگڑ ولی کولا دا دی وجہ چھ بادشاہی ورطا ملاو شو بادشاہو نشک راغلو ما پرونم درس کتاب ستویلو دنن زمانی فراغنا دنن زمانی نمرود اغا چرتا دا آغا نمرود او دا فرعون نکم ندے اغیوم ہر ظلم اکا کئی لگیا دی بار کیف اغی کے نظم عرض میں دا کہو اللہ بالکا خبشوا چزتا دا یو مولا دا خز سر برابر کلم بادشاہ خیارو بادشاہ خیارو بادشاہ کور تا بیزا راوستا بلار با چه بیگا پا سبا باندے لنگی گی بادشاہ بیزا راوستا بیزا راوستا او آغا بیزا لنگ شوا پیسکورے پیدا شو بچے پیدا شو آغا رو رو لوی دا چه دا سلک ونتی بولے شو دے پیسکوری کی عادت دا دے چه دے دا سلک ونتی بولے کی گی نہ دے بیا روشن خیالی دے بیا دا نہ پیجنی چه یار دا چه کم دنو مور دا او کدا سبل سشے دے او بس صرف پاڑی لکه زمنگا استاسو آغا ملک دے چھرالے گلے دا آغا تورا گنگوٹا ہوئی اس کو ادن شوا اغیوی وعدتا پا کسی ضرورت تے نو آیتا تا سے ضرورت تے دو وعدہ دی دا کول غواړي چې دا خره پیدا کی او خره راړي او خرو پسکورو ته د ودونو ضرورت نه اسکورې لوی دا چې لګلو شو بړلې شو نو دا په خپل مور باندې سورې دا پسکورې دا دغه یې د دې پسکورو د خزه چې کم ننو د شرما د خاون توی پیشاب آلا پیدا زر زر لرے کا روکے کا درے پورا ویتا سی شرمول دی وطے والے خزے پیدا ما تا تا خودل پی والے دا دی دا کار والے کئی تا تا پتا را دا دی دا کار والے کئی نوے نا ما تا خدا پتہ نشتا وی دا زکا چے پدائی کی مولا نشتا دا زکا چے پدائی کی مولا نشتا وی کدا مولا غیب شي د دې مولا قدر غیب شي نو څنګه چې دا پسکوره د خپل مور خوالزي او هغه باندې سوريږي نو دا رنگ بهر بچي د خپل مور کټ تخیږي دا ودا علما دي چې دا ورتخی حرمت علیکم امهاتکم وبناتکم وعماتکم وخالاتکم وبنات الاخ وبنات الاخت وامهاتکم اللاتی ارضعنکم خزپو اشوا وی بس خاوندا تا ډیر ښه فیصله کړې ده زه په دې ښه فیصله خوشحاله یم د دې عالم او د دې عالم د ښځې داسې خیال وساته چې څنګه تا د دین ښه وساته زه اوس پوه شم واقعي انسانیت کا باقی دے کو دنیا کے نو دا دا عالم دا وجنا نو دا دی وجنا رب کریم وی یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات پدی ایمانداروں کے بیا لوی مقام چلے دا دا علماء دے لوی مقام دا علماء دے احساس کم تری شکار نشے د دې شکار نشے چې یار جی پلان کی ځای کې پلان کی بادشاہ او پلان کی سوا چرمنوا چورمنوا دومره پیسې وګټلې او دای جوړ کړو او قسمه قسم بنگلې جوړ کړي حجرې جوړ کړي خکتا او برا دا ټکم نه روان دي
دا ایس شیم نه دی دا د دنیا ذلت دی فلا تعجبك اموالهم ولا اولادهم انما يريد الله ليعذبهم بها في الدنيا وتزهق انفسهم وهم كافرون دغه مال او اولاد چې دته ملاو شوی دی ډېر زیب او زینت دی روب داب دی فلا تعجبك اموالهم واولادهم د دې دا مال او اولاد تعالی خوندر نه کی دا صرف د دې د پاره دی چې دیتا دې په دې باندې خسرب شي اخرت له سندکوم اخرت له سربوم چې الته کې معذب وي او دا غواړي الله چې دا د دنیا دا مال او اولاد کم مال او اولاد چې د قرآن او د سنت خلاف استعمالیږي په دغه وجه کې مصروف کم او د روح بوزي او د ماته کافر راشي او خيار خو هغه دی چې خپل مال را واخلي او هغه د الله په لار کې ولګي خپل اولاد را واخلي هغه د الله په لار کې ولګي څومره اولاد دی دا د الله مال دی او چې نه ما اغنا عنه ماله وما کسب دا ابو لهب مال پکار را نغه دا ابو لهب هغه اولاد پکار را نغه ما کسب د اچھا په پکار را نشي عارض میں دا کو چې احساس کم ترای کې مبتلا نشي طالب او عالمه تعالی را الله لوی مقام درکړي زما شیخ رحمه الله رحمتا واسعتا وافرتا کاملا شیخ د ویسا رحمه الله با درس د قرآن کریم چې کله شروع کو الله دې قبر منور کی زما اساتذه ټول شیخ د شاپور رحم الله چې ما چاته ابتدایي قرآن کولاو کړو نو هغه شیخ د شاپور مستقل چې ناستو داسې د هغې نه مخکې زمونږ اساتذه کرامو د قرآن کریم خو چې کله مونږه مستقل د درس په نیت کې ناستو نو هغه شیخ د شاپور رحم الله چې ماته مستقل درس شروع کړ داسې ټک پک به مونږ کول مخکې دلته کې او هغه زمونږ د نظریې سبب ګرځېدلی باچا صاحب دی الله دې عمر کې برکت کی مفتی صاحب دی الله دې عمر کې برکت کی خو اول چې مستقل ما قرآن کلاو کا او کې ناستم د زده کړې په نیت او لیکل نو هغه شیخ د شاپور او دا غین پس زما مستقل درې کالا شیخ د ویسا رحم الله او دا غین پس بیا کابل ګرام کې او دا غي پمینز منس کې درې دورې مرکز عظیم دارالقرآن کې قائد محترم سرا دا او بیا دا غي نفستا خال ته د فراغت نفسل او التدرس د قرآن کریم کول بار کې شیخ بدا ذکر کول الله دې زمون چې څومره استادان وفات شوي دي د ټولو دې الله قبرونه منور کړي کم ژوند دي الله دې عمر کې خیر او برکت کی شیخ د ویسا رحم الله بوي قرآن کریم د یوسو انبیاء کرامو د علم تذکرہ کوي چې الله دې انبیاء کرام لرا علم ورکړو او هغه انبیاء کرام موصوف کړي دي په صفت د علم باندې کله چې هغه د هغه په مقتضا باندې تللی دي او د علم په تقاضا چلیدلی دي نو هغه له الله بیا لوی لوی مرتبه ورکړي دي وی یو پاغه کې حضرت آدم علیه السلام دے چې قرآن کریم وی وعلم آدم الاسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال انبئوني باسماء هؤلاء ان كنتم صادقين علم آدم الاسماء الله آدم علیہ السلام لا علم ورک کله چې حضرت آدم داغه په مقتضا او چلید
او په هغه صفت موصوف هغه د خپل هغه صفت خیال وساته نو ثمره دار وتا اذ قلنا للملائکه اسجدوا مسجود الملائک وګرځي معظم الملائک وګرځي تا تخیدا تا لدا زین کګدی چو زما انسان تعلم علم درک علم میراث د انبیاء کرامو دے سنچ دعا ادم مسجود الملائکو معظم الملائکو ملائک بستا تعظیم کی دغه وجدا چې وان الملائکه لتضع اجنحتها رزا لطالب العلم طالب العلم قدم پزمک دی فرشتے زمک تنپری دی خپل وزر وتلان دی دغه وجدا چې چرته مجلس د علم لګیدل دی نو ملائک راځي او ملائک د اغه سره کیری او د اغه نه وزر چا پیرا کوي دای سره مینا کوي او تر اسمانه پورې دا ملائک زی او دا مجلس دغه سے مزین منور کوي ملائک بستا خیال ساتي او کتا د علم په مقتضا باندې روان شوي لاړې اوچلې ملائک الله دا بستا نصرت کئی ملائک بد حفاظت کئی د شیاطیننا تب معظم الملائک بلیو پیغمبر داغا علم اللہ ذکر کئی داغا علم اللہ ذکر کئی علم د داود علیہ السلام نو علم د داود علیہ السلام وعلمناه صنعة لبوس لكم اللہ حضرت داود لرا علم د زغر ورکړو علم د زغر ورکړو زغر به جوړولې هغه خپل علم د توحید ور سرامو دارنګ علم دا ور سرامو د خپل سنتو د فیصلو علم همو لیکن خاص یو علمو چې زغری به جوړولې اوس پنه ورته نرم کړو حضرت داود چې کله دا غي په مقتضا باندې وچلې او لاړ دا علم خیال اوسات نوراشا بادشاہی ورته ملاو شو بادشاہی ورته هم ملاو شو مقتدا د پرندو مګرځي مقتدا د پرندو مګرځي بادشاہی استادا او کته د علم په تقاضا روان شوه صحابه روانو کړه نو چروانو نو بادشاہانو چې چرته زی نو بادشاہ دی چې چرته زی نو بادشاہ دی صحابه بادشاہانو او کله چې هغه د علم په تقاضا روانو کتام د انبیاء او میراث کې د علم په تقاضا لاړې چې تان علم سغواړي نو ته بادشاہ او دا صرف د بنی آدمه بادشاہی نه بلکې د بنی آدم د بادشاہی سره سره مقتدا د پرندو به مقتدا د پرندو د مارغان دایبهم الله ستاد پر دعا غواړي حدیث کې راځي نه چې کله حق پرست عالم ہے الله حق پرست عالم پزمکه کې موجود دی نمایان دا دن اوبو کې اغلرا دعاګانې غواړي او هوا کې پرنده اغلرا دعاګانې غواړي دا هر ذره ذره چې څومره دا او دا څومره پرنده دا څومره چرنده دا ټول تیرینو دا دعاګانې غواړي او چې کله عالم بد عمل شو عالم مشرک شرک ته خلق راغلی بدعتی شو بدعات ته خلق راغلی مفات پرست شو په دین دنیا ګټي نو بیا قران کریم وای تمام لعنت وینکی په لعنت ویلعنهم اللاعنون تمام مخلوقات په لعنت وی بیا ولی دنیا کې چې فسادات راځي نو آدا عالم سون راځي او خیر چې راځي نو هغه د عالم حق راځي غیبا دغه سیستم مقام دی تمام مقتدای او کروان شوي دارنګ د حضرت یوسف علم الله ذکر کوي قران کریم کې ويعلمك من تاويل الاحاديث ويعلمك من تأويل الاحاديث الله اغلرا د خوبونو د تعبیرات علم ورکړو
حضرت یوسف د هغې په مقتضا روان دی او د هغې مقتضا باندې چلیږي د هغې قدر کوي چې څوک ورته راځي مسله توحید ورته کوي او بیا ورته خوب بیانوي د هغه علم په مقتضا روان دی ثمره څه ده ثمره څه ده الله الله ثمره ناشنا ده الله یې مور او پلار تابعدار کوي د سوره یوسف اول او اخر وګوره سوره یوسف اول او اخر دغه وایي مور او پلار یې تابعدار شو هغه دشمنان وروڼه الله یې ښکوله راوسته که ته د علم په مقتدا روان شوې او د هغې په مقتضا باندې ځې نو یاد ساته اول به د خاندان خلاف کوي پلار به د خلاف کوي دا ویدا شانته ترونه او خپل ترونه ماماګان وغیره خلاف به کوي خو چې کله ته په هغې باندې روان شوې او تا هغه خپل د علم خیال قدر وساته نن به درته پلار وایي کور ته راځه مه کوه علم ما ته نشته ضرورت کله به درته وایي چې یاره د پنجپیریانو مدرسه کې به نه وایي چېرته د ګډو بیزو مدرسې ته لاړ شه نه م وایي که د ګډو بیزو هغې ته لاړ شه چې شمتالو ده نه جوړ شي ګډه ده نه جوړه شي د چا ملا ستا غوا نه پاسې ګډه در نه جوړه شي په کیفیاتو موصوفاتو باندې پورا دا ملا پلاري دله چې د موحد مدرسې نه بچی منع کوي او د بدعتي مدرسې ته لېږي دا پلار نی بار کیف خلاف پئی لیکن چې کله ته د علم په مقتضا روان شوې نو دغه مور او پلار به د بیا تابع کېږي راځي به او هغه دشمنان وروڼه دا به د منقاد کېږي او بادشاهي هم یوسف ته میلاو شوه بادشاهي په هغه خاندان باندې بستایي نو مړه قرآن کریم علم دغه هم ذکر کوي سلیمان وعلمنا منطق الطیر اغلام الله علم ورکړو میراث د علم اغا مړو نو چې هغه وړو هغه وچلېد نو هغه له الله څنګه ثمره ورکوي چې هغه کله وچلېد په علم په مقتضا باندې هغې عمل ته راوسته او په هغې روانو نو هغه له الله غلبه ورکوي په ملک د بلقیس باندې بلقیس بله بادشاهي ده او باد سلیمان ته پته لګېدلې ده هغه راغلی ده بیا منقاده ګرځېدلې ده لښکر راغلی د منقاد ګرځېدلی دی ولې سلیمان د علم په مقتضا وچلی بادشاهي به ستا وي بادشاهي به ستا وي یعنی زمونږ بادشاهان غلطې فیصلې کوي صرف د دې وجې چې که زه دا نه کوم نو بلک ملک را باندې حمله آور کېږي نو زه ځکه خپل وجنم زه ځکه خپل وجنم ستا د خدای په دې سوچ هزار ها چې کوم دی نو تندرن راوغورځوي دا څه سوچ و سوچ نو ته به غالبې خو ته روان شه او طالب بادشاہان راضی ستا خپو کې به ولاړي بادشاہان به تاله راضي څنګه چې د سلیمان خپل رالل د حضرت حضر علیه السلام علم الله ذکر کړی دی نو حضر علیه السلام وعلمناه من لدنا علما غلام الله علم فراست یو خاص علم ورکړو علم البواطن په وحی سره او هغه ته میلاو شوی حضرت حضر علیه السلام چې د هغې قدر کړی دی د هغې په مقتضا تللی دی نو ثمره څه ده لویه هستي د حضرت موسی غوندې هستي راځي او د هغه په شاګردۍ کې راځي د هغه شاګردۍ کې راځي د علم په مقتضا چې کله انسان روان شي لوی لوی خلق دا به بیا په دې باندې فخر کوي چې زه د هغه شاګرد یم لوی لوی خلق به راځي او تا سره به د شاګردۍ نسبتونه دا خلکو کې د طالبانو کې یو مرض دی زما پلانکي سره تعلق دی نو کله به خطیب پسې منډې وای او طالبي مالبي سره بیکار نی ټکه تور نه یادی نو کله به یو خطیب سره دا هغه سره به ټیلیفوني رابطې به زما د سره تعلق کله به یو
مناظر اسلام لیدلی نو مناظر اسلام پسې به منډې وی او هغه به لکۍ نیولي منډې به وی مړف کېنه سبق یاد کا د دې سبق نه د کار واخله چې ته تور ټکې زده کا چې کله د سبق زود کو او هیڅ چا سره د تعلق نو د تمامه دنیا به تا سره تعلق تا سره به تعلق جوړی خلق به راځي تا نه به سبق وایي خلق به ستا په شاګردۍ کې بیا صرف ځان راولي چې د کار کړی دی او د علم په مقتضا چلیدلی دی ثمره به دې دا راوځي او بیا ګوره الله ذکر کوي علم د عیسی علیه السلام چې کله حضرت عیسی الله علم ورکړ ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل هغه د هغې په ثمره د هغې په مقتضا چلیدلی او هغې به چلیږي چې راشي کله نو د هغې ثمره څه وه هغه ټایم کې د خپلې مور د صفایۍ سبب وګرځېد او د زانګونې چغه کړه وی انی عبد الله زما مور بدفعلي نه ده کړې انی عبد الله آتانی الکتاب وجعلنی نبیا ستانه بم الله د صفائی کار اخلی تب د صحابه و صفائی کې کدا علم په مقتضا روان شوي څنګه چې د صفائی کار الله اغسته د حضرت عیسی نه حضرت عیسی غونته روان او تانه به الله د صفائی کار اخلي تب د ائمه کرام صفائی کې چې اوس پیرا پاسی په امام ابو حنیفه جرح کوي وتوایا کینا تب د هغه صفائی کې د هغه امام ابو حنیفه تب صفائی کې د عمر دی بوئی دا سیاسی فیصله وا شرعی فیصله نه وا وتوایا کینا بوتلا ته په سیاست او په شریعت څه پوهیږي ستا په ذهن کې د چنگیز زندیقیت پروت دی ځکه ته دا خبرې کې چې شرعی فیصله نه وا سیاسی فیصله وا ته به صفائی کې د حضرت عمر ته به صفائی کې د صحابه کرامو ستانه به الله دا کار اخلي ته به صفائی کې د امت چې ابن تیمیہ خلقو بدنام کړی دی نو داسې ابن قیم خلقو بدنام کړی دی نو داسې دا خلق چې کم دروغ وای کانا من اکابر اهل السنه مولا علی قاری وای او دارنګه مولا علی قاری وای هغه د اولیاء د دې امت نو هغه اولیاء الله تانه به الله دا کار اخلي چې محمد ابن عبد الوهاب نجدی بدنام شوو خلقو بدنام کړو تانه به الله دا غصپایی بیانې دا دروغ خلقو ویلی دي دروغ وای چې محمد ابن عبد الوهاب نجدی داسو لکا البصائر والا کاکا ذخائر والا کاکا خرافات او واهیات وی سرد دینا چې کابرین دیوبند خپل عباراتونو رجوع کړي او خدای را نقل کول تانه به الله د حق پرستو کار اخلي مونږ صفائی کړي او مونږ به کو شاه اسماعیل شهید تا د قتیل وي مونږ ورته شهید وي د یو ته بلبل نسبتونه کول سید امیر بابا تا یو کاله یو امیر صاحب چاله تعویز کړو دی یو امیرو دکان نو تعویز کړو د غوا د ادریدو چې غوا ودرېږي نو مال هغه تعویز راکړه نو چې ما وکړه نو هغې امیر پکې لیکلي مولا میرو خنزیر 11 پیرې سید امیر بابا ته کنزل کړو 11 پیرې سید امیر بابا ته کنزل مولا میرو خنزیر چې مالا تعویز راکړه نو ما ورته وې دا چې چا کړی دی هغه خنزیر دی سید امیر بابا چې نو هغه د الله توحید بیان کړ د الله توحید تانه به الله دا صفائی اخلي او چې کم بکواسات کوي ای به خرافات او واهیات وای دای دا شان ای به خرافات او واهیات وای تانه به الله دا خیر کار اخلي او بل پیغمبر پاک علم الله ذکر کړی دی وعلمک ما لم تکن تعلم او ثمره دا شفاعت عظما تانبم الله کدا علم په مقتضا روان شوي دا غي پلار روان شوي
نو څنګه چې شفاعت انبیا کوي طالبام الله مقام شفاعت درکوي ستا د وجې نه به 1500 کسان هغه چې ګناهګارو ځکه د اهل سنت والجماعت عقیده دا ده والکبیره لا تخرج العبد المؤمن من الایمان هغه بنده د ایمان نو باسي گناه کبیره چې کله کفر نی د کفر نه علاوه سړی د ایمان نو باسي نو ګناهګار دی ګناهونه کړي دي د یو حق پرست عالم د وجنا الله با د 500 کسانو شفاعت دا هغه په باره کې د دنه قبلې دا څومره لوی اعزاز دی چې ته ولاړې په هغه ځای کې او شفاعت کې الله دیم جنت ته بوځي الله دیم جنت ته بوځي دا لوی مقام دے تا اللہ پداسی میراث پائس کڑے چې هغه میراث الله ډیرو کم خلق لور کوي دا میراث د انبیاء دے لنا علم وللجهال مال بس رضینا قسمت الجبار فینا لنا علم وللجهال مال من پدې قسمت خوشاله یو چې جاهلانو له الله مال ور کړی دی او من له الله علم را کړی دی من په دې خوشحاله یو الله دې من په دې باندې خوشحاله کی خو دې کې حصول کې کمې مه کوه دې حصول کې تکاسل مکو سستی مکو چې سبا الله دنیا او آخر کې هغه مقام درکي چې هغه لوی مقامی او لوی مرتبه درکي الله دې کی الله دې ټول کامیاب کامران ودان کی منگ تا چچا علم خودل دے اللہ دے دا غیم درجات بلند کی او چاچے زمون نزدکڑ دے زمون شاگردان تاسو ستاسو نڑوان دے یا رستو چرازی اللہ دے دا ٹولو درجات بلند کی او دا ادارہ اللہ رب العزت دے حقیقی معنوں کے د توحید او د سنت د پاره وګرځي الله دې اداره کې همیشه د قرآن او د سنت چغې دغه شان جاری ساتي او الله دې زموږ مراکز د دین تمام ودان آباد کامران ساتي قولوا قولي هذا استغفر الله